ډالۍ رڼا د علم چې خوره شي داسې کار پکار دی رڼا د علم چې خوره شي داسې کار پکار دی او تعلیم هنر موږ له پکار دی څه روزګار پکار دی رڼا د علم چې خوره شي داسې کار پکار دی تعلیم هنر موږ له پکار دی څه روزګار پکار دی او د اتفاق کاروان چې جوړ کړي موهر لاس کې واخلي د اتفاق کاروان چې جوړ کړي موهر لاس کې واخلي داسې صحیح مشر پکار دیانتدار پکار دی حجره جومات آبادول غواړي د مینې په زور حجره جومات آبادول غواړي د مینې په زور عزت او قدر احترام د مور او پلار پکار دی حجره جومات آبادول غواړي د مینې په زور عزت او قدر احترام د مور او پلار پکار دی لاره کوڅه جوړول غواړي او کالج سکولونه لاره کوڅه جوړول غواړي او کالج سکولونه غر کې نختر کرم چینو لمې چینار پکار دی لاره کوڅه جوړول غواړي او کالج سکولونه غر کې نختر کرم چینو لمې چینار پکار دی خوږه شپېلۍ سوې ټپې د غره په سر پکار دي خوږه شپېلۍ سوې ټپې د غره په سر پکار دي راتمبېدونکې شانواز د یک هزار پکار دی داسې ماحول چې هر سړی پکې نیکنام دیره شي په دې ساده دور کې داسې یو هوښیار پکار دی ډېر مخونه او ګلونه په یو رنګ دي بوراګان ځکه د ځان سره په جنګ دي دا چې ورک د خپله ځانه پسې ګرځمه په ماده کانې د هغه غنم رنګ دي په چکر یو ځل مدې بابا ته راشه دلته ډېر خلک ولاړ په نام و ننګ دي زمونږ کلی په دې نښو پېژندی شي چې په پولې شرشم په لښتو بند دي خدایه ته یې روغ او جوړ ساتې خوشحاله او د نیک نام نه که خواږه یاران په څنګ دي او چې سره غرمه شي ستا یادونه په سر سوری کړمه چې سره غرمه شي ستا یادونه په سر سوری کړمه ستا قسمونه ستا لوظونه په سر سوری کړمه چې سره غرمه شي ستا یادونه په سر سوری کړمه خدایه په ټول وطن د اور باران دی اور ورېږي خدایه په ټول وطن د اور باران دی اور ورېږي پچا مې زړه پچا لاسونه په سر سوری کړمه پچا مې زړه پچا لاسونه په سر سوری کړمه ستا قسمونه ستا لوظونه په سر سوری کړمه چې سره غرمه شي ستا یادونه په سر سوری کړمه او چې قلم واخلې او ټوپک د لاسو وغورځوي چې قلم واخلې او ټوپک د لاسو وغورځوي په کوم هنر د کتابونه په سر سوری کړمه په کوم هنر د کتابونه په سر سوری کړمه ستا قسمونه ستا لوظونه په سر سوری کړمه چې سره غرمه شي ستا یادونه په سر سوری کړمه ما نه خپل تریخ ژوند د سبا د حال پوښتنه کوي ما نه خپل تریخ ژوند د سبا د حال پوښتنه کوي سبا ته څنګه امیدونه په سر سوری کړمه او ته چې د ځان د غمه نه د قام په غمو جاړې ته چې د ځان د غمه نه د قام په غمو جاړې بیا به نیک نامه ستا شعرونه په سر سوری